أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا. د سورة البقره 203 نمبر آیت 3 نمبر آیت مبارکه ده. مخکی آیات مبارکه کی مسائل گن بیان شو. دی آیات مبارکه کی یو بل مسله ذکر کړي چې هغه ته وایي مسأله د رهن او غاڼي. چې تاسو په سفر کې لیکون کې نه ملاويږي، اکثر په سفر کې لیکون کې نه ملاويږي، یا کاغذ نشته ده، بالپین نشته ده، دوات نشته ده، صحیح نشته ده وغیرہ. نو بس بیا هغه چاله چې څور کوي او څه په خرڅوي هغه دی راولږي او استاد سره دی د اعتماد د پاره یو شی کیدی دې ته غاڼه وای. مثال تور باندې زتا باندې څه خرڅوما نو تما سره موبایل کیدی چیرې دا پیسې مې کله درکړې جو موبایل ورا کی غړای را سکیدی یا بل یو سیز ده. البته که تاسو یو بل باندې اعتماد کوئ او غاڼه ونه کوم ټیک ده او ستې وانه خلې وایزه زما ستا په خله اعتماد ده بس پیسې برا کې خیر دی. البته بیا غ سړی ته وایي چې ګوره تعالی سیز در ک پتا اعتماد وکړه پس نه چې وسته سو کی ته چې کم دینو نقصان وکي وغلق خپل حق ورنه کی خپل قرض ورنه کی نو هغه ته وایي چې تا باندې چا اعتماد کړی دی امانتداري ګڼلی نو هغه له څه ورکړه خپل حق ورکړه. د الله نه ویریږئ، ګواهي مه پټوئ. ګواهي مه پټوئ ځکه ګواهي چې څوک پټه کړي نو زړه یې ګناهګار دی. ځکه چې په زړه سره یې داسې څه دی پټ کړی دی که او زړه بادشاه دی. د دې وجې نه علما ذکر کوي وی د زړه ترجمان جبه ده. زړه کې چې سوي جو هغه جبه وای نو په جبه سړی هغه خبره کوي چې هغه په زړه کې او دارنګي وی کلو اناء ينزه بما فيه د ارلوخي نه هغه سراوړي چې هغه پکې چې په لوخي کې چې ده نو چې به ته وړي چې په لوخي کې وبدي نو به ته وړي که شربت ته نو شربت به ته وړي کې خود سه نه ده چې پاغي کې دي چې یو داغه نه دي شربت ووري. د دیو جن زړه وې دا ترجمان دا جبه ترجمان دی د زړه دا ترجمانی کوي. زړه کې چې صحیح نو هغه الله رب العالمین وې زړه ګناګار دی نو کته د چې گواہی پټکلی نو چاته پتا ده وې الله ته خبردار دی. الله ته خبردار ځکه الله فرمایي وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ کچریه تاسو په سفر باندې ولم تجدوا کاتبا او نمو لیکون کې نه ملاویږي، دوات نه ملاویږي، پین نه ملاویږي، کله کله پین هم نه کنه نو سبا کې نو پرهان مقبوضه غاڼه د قبض کړي شوی. قبض پکې شرط دی چې تاسو کوم سیس غاڼه اصل کې وای دیتا چې د اعتماد د پاره یو شی چا سره خود لکه د خلکو مثال تور غاڼې کولې اگر چې ناروا ویغه مثال تور باندې د سړی نه بیل ولکون پیسې راواغست زوی به دوبۍ ته لګ سعودي ته به لګ او هغه ته پټه والک اوس دا پټه خود لغه سره صحیح او دا پټه بیا کارل او د دې آمدن خوړل او داسې دي دا حرام دي ناروا دي سود دي. حضرت و جناب ولز ماته یو رشتہ دار وغه ټلیفون کو ماته یو مسلې ته پوس کوما څه خپل مسله او صدا مسله
ما ته وی یو سړی دی هغه وی 4 لک روپۍ بدر کما او دا 4 لک روپۍ به تاسو سره پرتی بس او مال به میاش په میاش باندې چې څه کښتونه دی هغه براکې بس لکه مثال تور خبره مو شو 15000 روپۍ میاش براکې 15000 روپۍ میاش براکې راکې خو زما دا 4 لک روپۍ به ورته سره امانت پرتی او نه ختميږي ما ته ول دا څنګه دا مې سور سود دی چې شه دی وختانه سوي وزره سور سود دی حدیث کې راځي کنه کل قرض جر نفعا فهو ربا نبی رسول الله وی هغه قرض چې هغه ځان ته پیدا راکاږي نو دا څه دی دا سود دی نو دی وجنا د قرضداري د دیوال سوري ته ودرېدل هم سدي دومره خطرناک پوه شئ او دا قرضداري چې کوم دی نو سره داغه د دیوال نه لوټه غراول هم سدي دا هم ښه کار نه دی ځکه چې دا دغه قرض نغه به تر قرض د وجه نه سن وای ها نو پیدا تراله کرانه لا د دې وجه نه هغه قرض چې هغه جر نه پاندې مليانو یو وخت یو مسله جوړه کړې و ډېرې پکې زيت رسول دبل شاه صحیح ده او دې غریبانان تیروتی بس تیروتی ګناه دغه دې کنه لکه انسان دې کنه یاره ازمن استاد محترم به فرمایله حفظه الله ویل انسان د څه شی د لکه بنی ادم نو دې کله کله تیروتی نو ډېر مليانو چا واغانې خرڅ کړي وي چا کالی خرڅ کړو او هغه د بلا بچو له داسې کار وکړ چې یو میاشت ور د خپل پیسو نه 5000 روپۍ ور کله 3 لک روپۍ به ته غسته جو 15000 روپۍ دی ورکړي کنه ها درې میاشتې دا غي دماغه برابر او اکثر د مليان غریبانان پکې بدی تلو چې د مقتدیانو ضمانتونه هم پکې کړي د مقتدیانو نه ما پیسې راغستې او هغه مې ورکړې وای دا آسان کاروبار یو لک روپۍ په سر راځي 5000 روپۍ راځي او هغه یو لک روپۍ به محفوظ کړي مزید یې تشتنفات نو پای کې ډېر دیندار خلک تیروته ول دا مزاربت دی حالانکه مزاربت کې دا مسله نه ده مزاربت کې ګټه معینه نه یو مزاربت په ځنه مزاربت دی ته وای دایي سره پیسې دی مال راکړي استاد ته په دې باندې کاروبار کاوه زماو دایي سره خبره وشو چې به ګټه نیمه یا درې مې سبب دې ته مزاربت دی وسو چې دایي سره ماته وای چې به ته په کاروبار کاوه او استاد مال به 5000 روپۍ راکې دا به سود دی او ګټه وشو چې څومره ګټه وشو نو سبب نیمه به نیمه خبره شوې ده یا درې مې څه شوې ده څه دوه څه چل کړي ده بل کاروبار به معلومي نه ده کنه چې څه پکې او صغی پته نه لګي چې څه کوله او بس دغه کوئی د پیسې د خلکو نه راغونډولې او ټولې بس وټړلې ځان څه څکړي سنبال کړی وي بهرحال دې ته وای غاڼه بیا دا څه مسله ده چې کوم راهین دی راهین هغه ته وای چې هغه چې کوم داین دی مطلب د چا په چا باندې قرض دی مرتهین هغه ته وای چې کوم د چا نه شي غسته دی کنه کوم غسته دی نو دا غاڼه چې وسره کې خود نو دا چا باندې چې قرض دی د لاس نه وته خوشې ده ده مثال تر موبایل یا غړی و چې خود ده ده کنه او صرف د لاس نه وته هغه بل سره چې د چا په قرض دی داغه په لاس کې صرف دی خداغه دی نو ولې چې کله دی پیسې ورکی ځاغه به پیسې هغه به واپس هغه سیزو ورته کی استاد سره ما غړې غاڼه کې خودلا دا غړې وته استعمالې نه غړې بلاستا نه چې موبایل باندې ورېګونه نه کې ولې دا ناروا ځکه دا د غاڼې نه پیدا غست د غاڼه شوی سیز نه پیدا غستل حرام دي ناروا دي دا خو د سفر مسله ده او د حضر مسله په حضر کې غاڼه هغه د حدیث نه ثابت ده حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو او داغه صغره غاڼه و بخاری کې روایت ده صغره غاڼه و په وازګه د خپل کور علاوه د پاراغسته و غریبي وکنه غریبي و سنو وازګه د چانه غسته و د يهودینا
او هغه کې غاڼه کې څه خو دی وا زغری خو دی وا امام بخاری په باب دی چې واسلام ځان له پګاڼه کې خودل شي ګڼ بابونه په دې ګڼ مسائل تر وځي بهرحال نو په هزار کې ثابت تا یعنی کور کې قرآنی کې او دارنګ په سفر کې ثابت تا سفر کې د قرآن نه ثابت تا او په هزار کې د حدیثو نه ثابت تا البته د غاڼه شوی سیز نه به پیدا نه دي ځکه دا حرام او ناروا دي وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ کچریه تاسو په سفر کې ولم تجدوا کاتبا او نمونه لیکون کې نو پرهان مقبوضه غاڼه د قبض کړي شوی فإن من بعضكم کچری یقین وکباز استاسنا بعضن په بعضو باندې و چې د بس غاڼه را سمګ د خو وس را به کې مړنو یو جواب دا وینو کنه نو پالی واد الذی ادا دي کې هغه سره ور دي کې هغه کسو ایتو مینا چې امانتدار غنل شوی دی یقین به شوی دی امانت او خپل امانت ا دې پیسې اوس ورکی چې د په اعتماد وکړو نو هغه د وسان نه به اعتماد کوي وليتق الله ربه ودیریږي د الله نه چې رب ده اګور کله کله په معمولی شی باندې سړی څه شي به اعتماد شي څه شي اعتماد خل ابل ما ډاکټر نه ډریپون راوړي نو مال چې چا څنګه راوړل نو پاک ساتي ما پیسې ورکړي چې سار زی بس دا به ولور درې مسلور مر باندې قسمه ته ډریپون دی استادي مالوري یو ډاکټر صاحب راځي چې استاد څه پیسې نشته خو څه چلې چې پیسې نګرړي دي کله کله الله بنده ما خو قورز درلېګلې دي دا څنګه چلې بیا مې سړی ته ټلیفون وکړ هغه زما یې شي د پلان ما ګور زری په اعتمادي کې راوست بعضی وخت په معمولی سیس باندې سړی به شي به اعتماد شي یو خدا چې نه نو سړی کاروي چې به وس نشته په حال زادار وکم کنه نو بهر حال مسله دا ده چې الله وی چې امانتدار ګڼل شوی هغه باندې اعتماد کړي او امانت ورکا وليتق الله ودیریږي د الله نه رب او چې رب ده ولا تکتم شهادتا او مپټوي گواهی لرا وما یکتما او چا چې پټکلا فإن واسم قلبه یقینا ګناګار دې زړه ده نو سزا به زړه ته ملاويږي والله بما تعملون علیم الله پاک چې تاسو کوي په هده بیا ورته وښه وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ کچریه تاسو په سفر باندې ولم تجدوا کاتبا او نمونه لیکون کې پرهان مقبوضه نو غاڼه د قبض کړي شوی وَإِنَّ مِنَ بَعْضِكُمْ کچری یقین وک باز تاسو نه بازن په بازو باندې وَلْيُؤَدِّ الَّذِي أَدَى دِي کې هغه کسو ایتو مینا چې امانتدار ګڼل شوی دی یقین په شوی دی امانت او خپل امانت قرض دی ورکی وَلْيَتَّقِ اللَّهَ ودیریږي د الله نه رب او چې رب ده ولا تکتموا الشهادة ومپټوي گواهی لرا وما یکتمها چا چې پټکلا فإنه واسم القلب یقینا ګناګار دې سره ده والله والله چې بما تعملون فاغه چې تاسو کوي علیم په هره واخر دعوانا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولأستاذي ولمن قال لا إله إلا الله يوم يقوم الحساب والصلاة